بسم الله الرحمن الرحیم دوستان شرح لاست په نن درس کې موږ او تاسو بولټس وایو بولټس څه ته ویل کیږي بولټس داسې وي موږ او تاسو فرض کړئ لیکل کوو لکه لیکو چې افغانستان هاز 34 پروینسز د دې ولایتونو څو ولایت لري څلور دېرش ولایت لري دلته موږ لیکو فرض کا اول کابل دویم لیکو فرزن منگ کاپیسا دریم لیکو داسې خوست سلورم لیکو ننګرهار دغه ته بولټ سویل کیږي دا زموږ ستاسې د نن ورځې د درس موضوع ده راځو موږ تاسې مایکروسافټ ورډ خلاصو په دې درس کې موږ تاسې بولټس وایو بلینک ڈاکومنٹ ترزم رزو زدل تلی کما افغانستان ہیز 34 پروینسز اینڈ دے آر از فالو پلان دے ڈول باندھے دی دس این امونگ رزو لمڑے لکھو کابل خوز کاپیسا ننګرهار کندهار دا ولایتونه موږ ولیکل کوم ځای کې چې موږ غواړو فرض کا نور لیکل نه کوو هلته موږ تاسو څه کوو ډبل کلیک کوو موږ تاسو د بولټ حالت نه څنګه شولو ووتلو دا موږ بولټس ولیکل یعنی دا لیکل مو د بولټس په ډول باندې راوستل داسې خپل لیکل انتخابو دلته موږ راتلی شو دغه بولټس چینجولی هم شو فرض کا دا رقم غواړو یا بیا ورته راځو وایو دا رقم غواړو یا داسې په دې کې زموږ فرض کا یو شکل خوښ نه شو بیرته چې موږ پرې کلیک وکړو بولټس نه مو وباستل بیا که کلیک وکړو بولټس حالت ته مو څنګه کړل راموستل دلته موږ او تاسې ډیفاین نیو بولټ لرو د دې څه مطلب دی یعنی دغه بولټ چې موږ کوم انزرټ کړی دی یا مو راوستی دی دا زموږ خوښ نه دی د دې په ځای یو بل بولټ راولو سمبول باندې کلیک کوو د سمبول څخه زه دلته مختلف سمبول نه دي هر سمبول تاسو انتخابولی شئ زه دا سمبول انتخابوم اوکې د څخه وروسته اوکې دلته وګورئ دا نوی سمبول زما د بولټس په ځای باندې څنګه شو انزرټ شو که زه بیا راشم ډیفاین نیو بولټ ته پکچر یو تصویر هم راوستلی شم که انټرنیټ نه راوړو نو موږ باید انټرنیټ سره وصلو او که چېرې ستاسو کمپیوټر کې یو تصویر وي ورک آف لاین باندې کلیک وکړئ دلته راځو موږ ډیسکټاپ ته د دې ځای څخه یو تصویر انتخابو فرض کا دا تصویر موږ انتخاب کړ انزرټ دلته وګوره سمپل کې تاسو وینئ اوکې دا تصویر زموږ د بولټس په ځای باندې څنګه شو انزرټ شو او راغی دا خو بولټس دی بیرته راځو دلته کلیک کوو دا بولټ لرې کوو نارمل دا بولټس موږ تاسې بیا څنګه کا راموسته لږ د زوم کوم چې دلته موږ ته ښه ښکاره شي اوس راځو یو بل بخش ته هغه دا دی ملګرو چې دغه کابل ولایت فرض کا دوه درې ولسوالۍ لري سمه ده څو ولسوالۍ لري دوه درې ولسوالۍ لري یا فرضاً ننګرهار ته موږ راځو یا کندهار ته یا خوست ته هر یو ته چې موږ راځو خوست لاندې فرض کا دوه ولسوالۍ یا درې ولسوالۍ موږ لیکو نو خوست ته به تاسو راشئ انټر به وکئ دې ساحې ته به راشئ دلته به تاسو څه وکئ دې ساحه باندې به کلیک وکئ نیو لیسټ چینج لیسټ ټایپ دلته به دا دوم ورته څنګ کئ انتخاب به کئ دا دویم لیسټ شو فرضاً یو ولسوالۍ ده تیریزی نادر شاہ کھوٹ تھنی صحیح شو دا منگولی کل بیا رازو فرض کا دا تیریزی لان دے یو سو کلی دی بیا دلتا تیریزی سنگ کے کلک کو انٹر بیا رازو دلتا بولیٹ تا چینج لیس ٹائپ دا دریم اور تا سنگ کو انتخابو فرضاً دا یو کلی نم دا اے دا بل کلی نم دا بی دا بل دا سی دا سی موگ د یو بل په ترتیب سره
دا لیکل څنګه کولای شو، تنظیمولای شو او برابرولای شو. یعنی دا یو بهترین سیز دی، ډیر زیات ګټور دی، ډیر زیات د اهمیت وړ دی. بیرته که زه خپل دغه ټول بولیټس چې کوم ما انزرټ کړي دي د ډیټا کې، دا انتخاب کوم، دا موږ تاسو په دې شکل هم برابرولای شو. فرض که یو دوه درې یا داسې رومي عددونه په دې شکل هم تنظیمولای شو. صحیح ده، زه فرضاً په دې کلیک کوم، دا ګوري غټ ایشول د غټ ولایتونه، ولسوالۍ په کوچنیو ایشول، او د ولسوالیو سب کټګوري یعنی کلو نومونه هغه په رومي عددونو باندې شول. سمه ده، دا بولیټس دی یو بهترین سیز دی، یو بهترین د استفادې وړ سیز دی چې موږ تاسو په عام ژوند کې په مایکروسافټ ورډ کې د دې نه ډېره زیاته ګټه اخلو، ډېره زیاته استفاده ورڅخه کوو.